بس بالکل دومره سخت تکلیف را باندې راځي کړه چې زنج بس بس مرګ راغلی وای خو نه کېناستی شم ته نه ته سملاستی شم بس بیا نیشې ستنې راته ووایي هغه سره ګزاره وشي مر ور دی را سره لاری کې ډرایور و دا را وسه پورې ده منډې تړې ووهلې بس بس نور څه هغه نه ملوېږي له لاس پخې خو زهو ډرایورې کې که نه دمره تنخواه نیمه واخلو چې هغه کور وس هغه په وچلېږي خو دغه شي کې اوس را ایسار شو بس بیخي چې څه وسایل را سره وه ختم شول او بس تا ته هم پر یاد وکړم چې سا د کیمرې په سترګه باندې څوک هیلپ مدد را سره وکړي خو تا هم الله خوشحال و آباد لري کلر والا چې کوم انډوسکوپی راغلی په دې کې دا دانې وغیره رپورټ شوي شوکت خان هم لیټیسټ تللی او لاره وکړه چې ټیسټ یې سپا راشي خو هغه نه بعد به هم د سرجري کیږي غریب دی څه توخیلو سره یې تعلق دی مرسته ورسره وکړئ په دې غرض باندې چې ژوند دې بچ شي کامیاب شي قرض نه بچ شي او تاسو ته به الله پاک تل چې دی اجر ورکړي شروع کوم د الله په نوم چې ډیر مهربانه او بخونکی ذات دی ګران دوستانو خیبر پاس شیشه باندې تاسو ګورئ پروګرام دردونه او الحمدلله کس نمبر 150 رپورټ کوو مونږ په ستوخیل لنډی کوتل کې روجا کې تاسو ته پته ده چې کس نمبر 100 رپورټ کړه او روجې نه دلی مونږه 50 کس ته نور رپورټ کړه لنډی کوتل هر تپې ته ورسېدو لنډی کوتل هر خیل ته ورسېدو کونډه رنډه بیمار رنځور زپلی خلک او په تیره تیره هغه خلک چې په ژوند کې مشکلات لرل زه بار بار بایم چې الله والا کار دی او دا سلسله روانه وه دوام یې لرل زیرو نه مونږ سټارټ اخیسته او 150 ته ورسېدو ډیر فخر محسوسوم چې سلونو خلکو مونږه کورنو کې خوشحالۍ راوستې غربت ختم شو خیر نه بد شو اپریشن یې وشوې کاروبار بهر شو مشکلات ختم شو یو جهان مننه کوم هغه ټولو مسافرو چې دوبۍ سعودي عرب قطر عمان امریکا ملیشیا برطانیا په یورپ او داسې بشمیره ملکونو کې ورسي او په تیره تیره هغه وطندار افریدي شینواري ملاګوري شلمانی چې په پیښور لاهور په پینډی او کراچۍ کې ژوند کوي چې ستاسو مرستې په وجه باندې دا غریب چې دی په دردونو باندې مرهم پټی خلګږي ما سره دوه ځوانان ناستې سو دوخیل دي دا چې دی نبی جان دی او دی چې دی شیرجان دی دا دواړه رونه دي او دی کلینډر او دی ډرایور و کہانی دا چې یو دوه میاشتې کیږي چې د نبی جان ته ډیر تکلیف پیښ شو زه خپل کیمرامین ته یم چې لږ راشه دا نږدې ورته وښوه دی ډیر زیات کړاو سره مخ شو او په دنیا هسپتالونو باندې وګرځېده چې په هغې کې لنډی کوتل نه وانسه کراچۍ پورې لاړ پرایم هسپتال او په آخره کې دا وګورئ دا د انډوسکوپی ریزلټ دی چې په کولمو کې ننه د ورکوټې ورکوټې دا دانې رپورټ شوې ډیر تکلیف کې مخ ته او هغه دانې چې دي ډاکټر دا ولرېږلي دي شوکت خانم کینسر میموریل هاسپیټل له سبا نه بله ورځ به ټیسټ راسي ګوري یا سرجریا نه ده شوې هغه ورته وایي چې فیلحال به ټیسټ کوم او په دې باندې هم تر ډېر روپۍ لګېدلي دا چونکې غریب کلینډر دی کنډکټر دی په لارۍ کې نشي کولای نو مونږ سره یې بار بار رابطه وکړلې مونږ له رالو دوه غرضن دي نمبر ون ده چې لږ ډېر وسایل مونږ سره یي الحمدلله تاسو امانتونه چې هغه په موقع باندې وله ورکو دویم ده چې دی فریاد تاسو ته وښیو چې داسې په ژوند کې دغه سره مرسته وشي راځئ یو څو خبرې ورسره کړو نبی جان اول راته دا ووایه چې څومره تکلیف سره پیښ شوې اوس ورته څومره تکلیف دی او دا څه باندې شوي راحت بهي دا تکلیف خو راته ډېر وخت نه دی او دا اوس چې کوم دی که نه دوه نیمې میاشتې وشوې چې ډېر زیات تکلیف دی راته او بس بالکل دومره سخت تکلیف را باندې راځي کړه چې زنج بس بس مرګ راغلی وای خو او بس بس دا ټیسونه ودي او په اوسه پورې په هسپتالو په ډاکټرانو ګرځېدو چا ته بیماری پاته نه لګېده هغه خوږ چې ورباندې راشي څه کیفیت یې کوم ځای کې ده خوږي دلته په دې هغه کې راځي د ګېډې سره لاندې نوم نه لاندې او بس بیا هغې نه بعد
هغه نه بعد بیا ډک او د سماتي ځای باندې راشي او بس ډیر زیات نه کیناستې شم ته نه سم لاستې شم بس بیا نه شي ستنی راته وي هغه سره گزاره وشي ها اوس دا راته وایي چې ډاکټر راته ویلي چې دا بیسیکلی دانې دي که نه دا خو همدغه دانو نه راځي دانې نه راځي او ډګ او داس چې مات کړم که نه بس په مخ ټیم راباندې خوږ راشي ستنې را سره کور کې پرتی بس بیا ځان ته خپله وه انشاءالله چې موږ دعا کوو شوکت خانم نه ټیسټ سپا راشي بیا به صرف ساده اپریشن انشاءالله ټیک به شي که نه او انشاءالله دا راته وایي چې څه وسایل لري دې باندې خودي باندې ماته پته 15000 روپۍ خو په دې ټیسټ لګېدلي 2000 دا په بل لګېدلي داسې 15000-6000 دی په دې بل رنګین لګېدلی نو ته خو کلینډر دا پیسې کوم ځینې سره راځي دا بس دا اوسه پورې شکمې وې که نه دا مرور دی را سره لارې کې ډرایورو دا اوسه پورې ده منډې ترډې ووهلې بس اوس نور څه هغه نه میلاویږي لږ راته وایه څو څه مشکلات لرئ څه شی سره خلک وکړه علاج دپاره څه غوښتنه کړي رات به بس الله تاسو خوشحال کړي دا علاج غوښتنه کړو نور داسې څه هغه انشاءالله چې بل لاس پخې خو ځو ډرې ورې کې کنه دمره تنخوا نیمه وغلو چې هغه کور وسغه پوه چلیږي خو دغه شي کې اوس را ایثار شو بس بیخي چې څه وسایل را سره وه ختم شول او به تا ته هم پر یاد وکړم چې ستا د کیمرې په سترګه باندې څوک هیلپ مدد را سره وکړي او تا هم الله خوشحال او آباد لري داسې کار د زړګی چې ما لکه وختي وویل موږ سره لږ وسایل دي را سره ما لږ خلک امانتونه را کوي دستي توګه باندې زه دا لار کومه دا چې دې ګوره 15000 روپۍ یو واخله 15000 روپۍ بل واخله او دا 15000 روپۍ دا دي دا 15000 روپۍ واخله چونکه مونږه پالیسی دا 15000 روپۍ یو تاجر دی په خیبر مارکیټ کې مکرخانو کې تر وصول کړي لاهور کې ژوند کوي یو مونږه وطندار دی هغه اجرې مخې ته ماته راکړي هغه نه 15000 دی او بل چې دی مونږه تاجر دی هغه کارخانو کې دوکاندار دی او ورسره په حیات آباد کې ژوند کوي ټول نه اول خو دوی ته دعا وکړه بیمار یې تا دعا قبلږي مونږ ته هم دعا وکړه نه انشاءالله ټولو ته به دعا کوو منځه کې الله دې آباد او خوشحال لري الله دې آباد او خوشحال لري ښه مینهوالو چونکې ګوره خیبر پاس ما وویل چې دا د الله والا کار دی او دا سلسله روانه ده د ځوان ډېره ښایسته خبره وکړه مونږ وطن خلک چې دي ډېر محنت کش دي جفا کش دي که کلینډري کوي او که مزدوري کوي خپل کور رواني خو چونکه دا دنیا امتحان دی خلکو باندې مشکل راځي بیماری راځي حادثه راځي نو په هغې کې ظاهره خبره ده چې نن سبا دور کې هاسپیټل له لاړ شي نو زورونو لکونو نه بغیر کار نه کیږي او یو غریب سړی چې 1500-2000 تنخواه هغه پاره مشکله وي دا غوښتنه کوو چې ځوان سړی دی ډیر غریب سړی دی خواري مزدوري کوله سخته پرې راغلې ده علاج دپاره ټول میډیکل رپورټس یې پراته دي ټیلیفون شمیره یې هر کوم که څوک هم ورسره مرسته کوئ ضرور ورسره مرسته وکړئ ښه په پرایم کې کوم ډاکټرو او دینه بعد به ټیسټ به کله راځي بیا به چاله وړئ پرایم کې شاه یوسف نامه یې ده هغه او ټیسټ چې راشي ابکار عظیم نامه یې ده په خیبر میډیکل کمپلیکس کې دی هغه سره مونږ خبره کړې ابورته اپریشن کې ابورته او دا خو باندې نور هم سخته شوه لکه دی غریب خو اسي مزدوری نه وته مورته په کور شوي بس سبه کې والا چې دویمه میاشته چې بالکل ته خوځېدای نه شو دا اوس هم خوراک به بند کړی چې دل راغلی او ګڼېږي چې لږ ټوس خوراک وکړي راحت به بیخي بس بیا په ځمکه ځمکه ځان وي دمره تجربه انجکشنو کې وشوه چې مټې ستن ځان له ورین د درد هغه پخپله وي والا که مونږ ډېر خبر هم یو انشاءالله انشاءالله مینهوالو یو ځل بیا دا ټول رپورټس زه ستاسو ته وښوم دا ټول رپورټس یې پراته دي دا یو فریش رپورټ دی او دا چې دی ورسره ګوره تازه کلر والا چې کوم انډوسکوپي راغلی په دې کې دا دانې وغیره رپورټ شوي شوکت خان هم لیټیسټ تللی او لاره وکړه چې ټیسټ یې سپا راشي خو هغه نه بعد به هم د سرجري کیږي غریب دی څه دوخیلو سره یې تعلق دی مرسته ورسره وکړئ په دې غرض باندې چې ژوند دې بچ شي کامیاب شي قرض نه بچ شي او تاسو ته به الله پاک تل چې دی اجر ورکوي مونږ هم دا مشن دی الحمدلله دوام لري 150 وکیس دی او مونږ تل وایو چې څو پورې الله خوښوي دا کار به مونږ نه اخلي او انشاءالله دا کار به روان وي یو جهان مننه کوم هغه ټولو مسافر او وطن خلکو یو ځلې بیا او گزارش درته کوم چې دې ځوان سره خامخا مرسته وکړئ چې دا علاج یې وشي او ټینشن یې ختم شي او الله پاک ولا ژوند ورکړه چې هر شرط یې ښاد آباد او بریالي اوسئ